بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتن کو ملرم تاسو بخیریت سره تاسو ډیر زیات مننه چې کوم مرګرو ما سره مدد کو دا چې کوم زنانه تاسو تفکاری د دې د لور واده دي او کوم آیټمز او پاره کې سره برابر شوی دي سلا فی الحال پاتې دي د زنانه د پیښور نه راغلي دوی ته ما خپل آیټمس چې کوم دي نو هغه ته حواله شو چینچی لوډر وغیرہ مې ولو کړ سر پکې خپل جدمانو سو نوس کېدو نو هغه مدد مې وسره وکړ او سر چې دین ستاسو مدد او عرفان سی جوسف ستاسو ډیر مننه دغه نه علاوه دا نسیتی سی جوسف چې کوم دی نو دا اغیم ډیر زیاته مننه کوم نور مرګر چې کوم چا چا مدد کړی دا غی ډیر زیاته مننه او ستاسو مدد سره چې ان شاء الله دغه سیستم روان وي کوشش دا بیچاره هر یو کس خپل حق په ټیم باندې ورسو ستاسو په مدد سره به مختلف زموږ خویندې زموږ کشرانې داسې دي چې هغه واده کول غواړي نو د هغوی به ضرور تاسو مرسته کوي. یو خبره کوم که ملګري په خپل لاس باندې مدد کول غواړي نو ضرور ما سره تاسو رابطه وساتئ. دا زنانه چې ده د دې د لور واده دي او ډېر بېوسه دي کمزوري دي نو ضرور دې تاسو دوی سره مرسته کولی شي. ما سره رابطه وساتئ چې تاسو د دوی کور هم تاسو آیټم واخلئ په خپل لاس دا آیټم د دوی کور ته رسولی شي تاسو مهرباني. تاسو خپل خبر را سره وکړئ. موږ چې زما د لور واده دی به چې کومه کودا لکه موږ عرفتې شوې ده موږ ته میلو شوه او بس نور زموږ لکه نور هم ډېر سامان لږي چې چا میان ته زما دا خوښ دي چې بس د چا سبز کېږي نو بس موږ ته بېلهجنداوي.